پښتو کوکینګ ته. نن به مونږه افغاني آملیټ پخو. ویډیو د سره وګورئ. د ډیر یو خوندور او آسان آملیټ چل به زده کړئ. د ټولو نه اول به 4 غټې قاشوغې د خوراک تیل یعنی غوړي به یو کړایي یعنی هرکارې ته ور واچو او تاوده به یې کړو. یو دانه غټ آلو چې د پښتنو په ډیرو سیمو کې ورته پټاټې هم وایي، دومره وړوکی پرېښ شوی، دا به د تودو غوړو ته ور واچو او د 3 منټو نه تر 4 منټو دپاره به یې پکې سره کړو. اوس به ورته یو دانه پیاز دغسې پرېښ شوی ور واچو او تر هغه وخته پورې به یې پکې سور کړو چې تر څو لږ نرم شي. یو دانه ټماټر چې رومي ورته هم وایي دغسې پرېښ شوی، دا به ورته ور واچو. 2 غټې قاشوغې د ټماټرو روب به ورته ور واچو او ښه به یې د یو بل سره ولړو چې میکس شي. نیمه وړه قاشوغه د مالګې به ور واچو یا د خپلې ذایقې مطابق ور واچوئ. د وړې قاشوغې 4مه برخه تور مرچ یعنې تور مرچکی به ور واچو. لږ به یې ولړو چې د یو بل سره ګډ وډ شي یعنې میکس شي. سر به پې کېږدو د 3 نه تر 4 منټو دپاره چې دا ټماټر یعنې رومیان نرم شي. اوس به یې لږ ولړو او دا کوم ټماټر یعنې رومیان چې نه نرم شوي دا به په دغه سمڅۍ باندې لږ وټکو او ښه به یې د یو بل سره ولړو. تر هغه وخته پورې به یې پاخه کړو چې دا اوبه وچکي یعنې دا غوړي ترې جدا شي. د 4 نه تر 6 هګۍ یعنې ویو پورې به یې اوس په سر ور واچو. شین مرچکی د خپلې خوښې ور واچوئ. د هګو یعنې د ویو په زیړ باندې مالګه ور واچوئ چې پیکه پاتې نه شي. سر به پې کېږدو او اور به ورته درمیانه کړو او د 5 نه د 6 منټو پورې به یې پرېږدو چې د هګۍ پکې پخې شي. دا دی زمونږ افغاني آملیټ اوس تیار شو. نو که ستاسو زمونږ دا ویډیو خوښه شوې وي نو زمونږ د چینل سبسکرایبول درنه هیر نشي. د دې سره اوس موږ ستاسو نه اجازت غواړو د بلې ویډیو پورې. د الله په امان.